زه خبر ولی د افغانستان انډر 19 خلاصې ته په هون کې د افغانستان د ننګرهار ولایت او د چپریهار ولسوالۍ د کندی باغ د کلی اوسیدونکی یم او زمونږ کور کې ماشاءالله 14-15 کسه دي او په کور کې صرف یوازې زه کرکټ کوم ځکه چې زما کرکټ سره ډیر شوق او بای کرکټ سره ما کار هم کو کارتونه مې هم خرڅول یعنې سهار کې به زه اکیډمۍ ته راتلم تر ماښامه پورې هغې نه بعد به ما کارتونه خرڅول کرکټ سره مې ډیر زیات شوق او ډیر زیات مینه مې وه نو ما خو هر ځای کې ټینس کو زه وړی کوم ما چې هر ځای ته تلمه ټینس ته به تلمه نو خلکو ما ته ویله چې خیبره ته تا کې یو شی شته یعنی ته ښه پلیر یې ته ښه شاټونه وایي تا چې دا کوم شاټونه دي دا یعنې د غټ کرکټران یې کوي او تا کې یو څه شته اکیډمي شروع کړه او ما ویله چې زه وه اکیډمي خو دې کې چار ځای تلمه هر چا به راته ویل نو دې کې ما اکیډمي شروع کړله اکیډمي شروع کړه په سر کې مې بیا انټر کلب مې وکړ سکول لیول مې وکړې بیا مې ورپسې د 16-18 کلن وکړه ولایتي مې وکړه زون مې وکړه ریجن مې وکړه کیمپونه مې وکړه بیا هم هغې کې په 2018 کې بیا انډر 17 ټور هم وکړه چې انډیا ته بنګلادیش سره هم سیریز وو بیا انټر کلب شو چې په درې میچو کې مې 233 رنز کړي وو هغې نه بعد بیا همداسې 19 کیم شو چې هغې کې مې پرفارمنس وکړه بیا هغې نه بعد کابل کې کیم شو 19 هغې کې مې پرفارمنس وکړه بیا ننګرهار کې کیمپ وو هغې کې مې هم رنزونه وکړه اوس انډر 19 لپاره انتخاب شوی یم نو انټر کلب سیالي وي د 19 کیم نه مخکې په درې میچو کې مې 232 رنزونه وکړه او بیا همداسې 19 کیم و کابل کې په درې میچو کې مې 192 وکړه او بیا غازی کې کیم شو غازی کې مې په درې میچو کې 23 رنز وکړه ما بیس پرفارمنس په کونړ کې انټر کلب کې و چې په یو میچ کې مې 100 رنز ناٹ آؤٹ وکړه او درې مې آؤٹ کړه نو زما ښه میچ دا ده چې زه آسیا کپ کې انتخاب شوم آسیا کپ ته راغلی وم آسیا کپ ته او انډیا سره میچ وم چې میچ وو یعنی زه ووتلم 100 رنز مې ناٹ آؤٹ وکړه په 200 بالو باندې دا ماته ډېر ښه میچ وو او ډېر د خوشحالۍ میچ وو ځکه چې آسیا کپ کې بیا انډیا غوندې ټیم باندې ما 100 ناٹ آؤٹ وکړه په 200 بالونو باندې دا ماته ډېر د خوښۍ میچ وو او ډېر خوشحالۍ میچ وو زما خوږه خاطره یعنی په کوم شپه باندې چې زه سکواډ نه خبر شوم کور ته لاړم یعنی د ډېرې خوشحالۍ د لاسه مې مور وژړل او قسم ده چې ټول کور ګڼله که داسې چې هغه شپه موږ باندې اختر تېر شو اختر شپه تېره شوه یعنی هېچا هم خوب نه دی کړی تل سهاره پورې او ما ویله چې اوس د الله سهار کې چې دا شپه په خیر تېره شي د ډېرې خوشحالۍ د لاسه دغه مې جالبه خاطره ده